السلام علیکم ټول لوی وړو ته کشرانو مشرانو ته ټولو ته پچاو باندې زم فرزانه جان د بابا رفیق جان چې لبا په نه جان پوتر چې لا دوی ما خبره زدا کوما څوک چې د چا مور ته پریدي ګوروګانو ته دیرنګ کوي چې تاسو چې لرا لما کار د زی پریدما سنگ راغلی کوټ کلنګې کړې دي الته نه چې کړ کې راغلی دا چې کړې کړې دي اجراته لا سچولې دي نو بیا وته دروازې کولاوې دا غي د ګوروګانو سره رابطه کوي چې چېلا مورالا که قرضې ورکوي د ګوروګانو نه تپوس کوي چې قرض ورکو که ورنکو نو بیا هغې نه پس قرض ورکوي چې ګورو یې دلې اجازت درکړي په خپل کور کې هم د ګورو په اجازت باندې پرېږدی په مېلمستوب کې راشي شل پیرې چې تاسو کار پخه پاتې کېږي د ګورو نه یې تپوس کوي چې قرضه د نالي د ګورو نه یې تپوس کوي ګورو ورکوي په تاسو ګوروګان به بیا ذمهواري نه د ګورو نه یې تپوس کوي چې ګورو وایي قرضه ورکه بسم الله چې لیله ولا قرضه ورکا د ګورو نه تپوس کوي چې لا دلته کې پریدم ما سره پاتې کیږي ګډې دوتا ګورو یې اجازه در کی بسم الله تر پاتې کیږي ګډېږي دي صحیح ده سبا چې اغال تک سم کوټ کلنګو کې بیا ګوروګان خبر نی چې لا پکم دې کې پاتې کیږي بیا ګوروګان ناشتي ګوروګان قرضېم ورکې ګوروګان بیا ډنډونم ورکې ګوروګان بیا کمرو کرایا نیم ورکې چې کمره ولا ورکوي امبه د ګورو نه تپوس کوي قدر کر درځي په خپاتې کې کوم به د ګورو ته پوس کاوه که قرضه د نالي هم به د ګورو ته پوس کاوه والسلام.